Да, это жрет нельзя. Съездок. Съевший у нас. Ассаляму алейкум рахматуллахи ва баракату. Бисмиллахи ррахмани ррахим. Алхамдулиллахи раббиль аламин. Вассалату вассаляму аля ашрафил анбияи вал мурсалин. نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد الله سبحانه وتعالى بتوفيق سلام من سورة الأنعام ختم كريو سورة الأنعام كي الله سبحانه وتعالى المشركان باز اغا کارونا چی اغوی ده زن نجور کریو او اغا شرک چی باقی بانی ده اغوی سر ایس دلیل نو اللہ سبحانه وتعالی ده اغی تذکرو کرو ده اغی رد بیل سورت پا آخره که اللہ سبحانه وتعالی باز وصیتون کریو و نصیحتون باز کارونه چی داغی نبزن لری ساته نو داغی تذکره هم شویوا داغی نباد ده سورت العراف او سورت العراف ده مکی سورت ته پا مکه که نازل شوی ده ده هجرت نمخ که او پا دی که دو سوا شپگایتون دی او سلیری شروکوگانی دی ناشنا صورت تی پدی که ناشنا حکم و فواید دی او اصل موضوع دی صورت او مقصد غدادی چی ای پیغمبر خلکو تا دا دین دعوت کوا او کدویستا و نمن لانو مخ کی پیغمبرانو ہم دعوت کردے قومونو انہا منلی اللہ تبا کردے مذکب کی دے پیغمبرانو واقعات بڑیر روڑی منگ بم انشاءاللہ پا دے درسونو کی کوشش کوچی دے سورة العراف ندا خصوصا واقعات دے آدم علیہ السلام او بیا واقعات تری نورو پیغمبرانو سکر جی که دیشی پر روان سورتونو که بیا منگتا موقع ملاو نشده دی واقعاتو نو دیزی که با تصریب اشارهو کو اگر که دوره تعلق ساتی دا احکامو سره خود دی واقعاتو که غط عبرتونو دی زمان دا پارا نو پا دی سورت که اللہ سبحانه وتعالی وی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم صاد اللابو هديد دي تكوب معنى باني حروف مقطعات مسلم سلتي رشيد بكم سورة كي سورة البقرية باولك هل تبقى تفصيل كده او منگوی چه صحیح خبر داده چه دی علم اغد اللہ سبحانه وتعالی سره باقی چه مفسرین کم کوشش که و کم اقوال ذکر که اینو اغا اکثر اغا بی دلیلی پای من دلیل نیشتی کتاب انزل الیک دا کتاب دی نازل کرشو دی تا تا فلا يكون في صدرك حرج من ندوي بس نستاكي تنسياد دينا لتنذر به ندي دبارة يرى وركتب دي سرا وذكرى للمؤمنين أو نسيهت دبارة المؤمنان اللہ اخبر پیغمبر تا تسلی ورکی چی دا کتاب یقیناً ستا درب در طرف نتا تنازلی شوی دے نزلت تنگ نکی چرت مشرکان بتا تا در اغجن وی
مشرکان بتاتا قسم قسم خبری کی کلا با جادوگر ہوئی کلا با سوئی کلا با سوئی خود تب ازلن تنگی یا ایوہ المزمل سورت چیلی ہے براش انشاءاللہ دی ابتدائی آیاتو دا نازلی دو اسباب مفسرینو دیر ذکر کری یوسو یو پا کی دانے چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کور نوات ہے و باہر تا مکی دو روز اگر دا صورت مکی دے اول تا مشرکینو سرم خامخشنو مشرکینو تا قسم قسم نمون واغستو چاوی دا جادوگر دے نو چاوی دا لیونے دے دی سر دا رسول سم زلط تنگ شو او دیسی کی گی چکلے سرے حق بیانی کوشش کئی چیزن مسئلہ واضح حکم مقابل کی خلق اگر تا بدل دوئی نو دیس رزل ماتی گی زل رادک شی نو رسول سم زل تنگ شو او کور تر آگئی دا خفگان دلا سے پی یخنی مرالا او کل جسر دیر خپشی او غمجن شی نو پاگر بانی ام یخ رازی نو رسول سلم پزان بانی سادر واجو اللہ سعطا لائتون نازل کرو یا ایوہ المزمل اے سادر چون کی قم اللیل الا قلیلا دشپی موز دیر کوا یہ مطلب دلتا داشو چی اے پیغمبر سمر چستارا بیتا زماس رئی دمرا دا خلق تا نقصان نشی در رسول دا علاج خلق تا تنگی قم اللیل الا قلیلا نو تا دشپی سکوا دشپی تاجود کوا دیزی کہ اللہ پیغمبر تو فلا یکن فی صدر کا حرج من از اللہ تنگ نکی گو رہے وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّهُ لَيَحْزُنُكَ الَّذِي يَقُولُونَ پیغمبر منگتا پتہ رہے چی پدا خبرو مانی تخب پکی گی غم جنکی و خیر سبر کوا وَلَقَدْ كُذِّبَتْ رُسُلٌ مِّن قَبْلِ اکسان مخی پیغمبر آمتم دغشیو علیشیو فَصَبَرُوا عَلَى مَا كُذِّبُوا وَعُوذُ وَغُوِي دا اللہ دشمنانو دا پیغمبرانی تنکڑی مو حتی آتاہو نصرنا تردی چیزا مانگ مرست اللہ و ایلال تا سر مانگ مرست کوئی پیغمبر خود دارا چیز لبا نتنگی وقت پا وقت اللہ سبحانہ وتعالی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم تربیت پا دی طریقی سر کرے اتبعوا ما انزل اليكم من ربكم تابداروك اذا غس جنازل كريشي ديتا ستا من ربكم دترف درب استاسنا ولا تتبعوا من دوني اولياء او تابداری مکوی سوا دا غنا دا نور دوستانو قلیلا ما تذکرون لکشان نسیت اخلی تاسو اللہ سبحانه وتعالی خبر اب میں نکلی تابداری با دستا کوئی غاٹی خبر ختمی شو اتبعو سجے ما انزل علیکم من ربکم تابداری بس کہ ما انزل علیکم من ربکم اللہ طرف نیسر اگری اللہ طرف نیسر اگری قرآن و حدیث نا تابداری بس قرآن و دا حدیث کے دا غین علاو بزن لنور خلق نٹا کہ اللہ ہوئے چی دا غوی تابداری بس بزن مہندیس لازیم کہ لکسنگ چی دا قرآن و حدیث تا نا ہا سیدہ دا غوی تابداری کوا اور یہ پر شرط ذکر شے پر سورت النساء کی چی کل دا غوی خبر موافقی دا قرآن و حدیث بیر سید تفصیل حالتا شیو قلیل ما تذکرون اللہوی لگ نسیحت اخلیتا سبحان اللہ اللہ دی انسانان نخ خبر دی حقیقتی وی اندم دا غشا چی انسانان دیر انسانان نسیحت نقبلی لگ چی دا غا نسیحت قبلی
وكم من قرية أهلكناها أو دير دكل والونا تباكري دي منغا وسلا آغا خبری بینی چی پاکی سر یرا ورکی دا دنیا و دا آخرت دا عذابون نوی ویری گا اللہی تی منگ ساتی اللہوی دیر کلی ما تبا کری دا و کلی والا ما تبا کری فجاءها بحثنا بیاتا نور آغل وغوی تزمنگ عذاب و وقت شپکی او هم قائلون یا باغوی دا غارمی و دو قائلون مطلب دلتا دا قیلولا ناغسته شوه بعض اوقاتو که دا عوام دا قرآن دا بعض ترجمو آغا مطلب رو بسی کم چرده دا پا دماغو که لگه تکه دا وری دلی پار بایی که سشی دا پار استعمالی وی دا مطلب دا جیده تکه بم جو آغایی نو قائلون اکسر عوام زین که لیش قائلون مطلب اینا خبره کوله لگه قاله که نه خودت قائلون نا مطلب سا دے قائلولا نا اگوی با دا مصبخین دا غرمی او دو پا دا غرمی کی پا مذاب را گلے یا پی دا شپی را گلے یا پی دا غرمی را گلے فما کان دعواهم نو نو واز دا غوی اذ جاءهم بأسنا کل چراغی اغوی تعذاب زمنگا الا قالو مگر دا بیوی انا کننا ظالمین یقینا منگاو ظلم کون کی خدا خبر پا غٹیم بنی فائدہ نور کی فلنسألن الذین ارسل الیہم نخامخا تپوس بکو منگ دا کسانونا چلے گلے شویو دوئی تا دا سوک دی پیغمبران دی وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرُسَلِينَ او خامخا تپوس بکو فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ اُرُسِلَ إِلَيْهِمْ نو خامخا تپوس بکو منگ دا کسانونا چلے گلے شویو دوئی تا دا امتیان دی وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرُسَلِينَ او خامخا تپوس بکو دلی گلی شونا دلی گلی شی سوکو پیغمبران او تپوس با ادوان ترپون نکی امتیان نمم تپوس کی لپیغمبران نمم تپوس کی پیغمبران نا تپوس خبرم رسولی دا وکنن او یا اللہ من رسولی دا امتیانو نا تپوس تاسو پی سمر عمل کرے دے او سمر عمل نرے کرے فَلَنَقُصَّنَّ عَلَيْهِمْ بِعِلْمٍ وَمَا كُنَّا غَائِبِينَ نُخَامَخَ بَيَانَوْمَ مَنْ بَدُوِ بَانْدِ دَخْبَ الْعِلَمْ سَرَى او نَيُو مَنْغَ غَائِبْ دَدُوِ دَعْمَلُونُنَا اللہ ویزا بتا پوس کوم اس کی اسڑے دا خبر غلط ہو کی اللہ تا پوسو کی چی تا سنگ عمل کردے دا گناہ دیولی کردے دا دیولی نرکڑی دا نیک عمل دی نرکڑی دا نیکی دی نرکڑی دا بد عمل دی کردے دے غلط جواب ہو رکی اللہ وی فلن قصن علیہم بعلم دا خبری بزا طولی بینوم اللہ وی اخبر علم سر بینوم وما کننا غائبی کم ٹیم کی چیدہ کار کے دو پاک ٹیم کی اللہ ویزا غائب نو نو غلط خبر نیشی بین اولا کی دید اللہ پا درک لازم بالتا حق و حقیقت و رشتی بین اولا کی او حدیث کی در عزیز رسول صلی اللہ علیہ وسلم وخند لیو پی صحابہ کرامو یا رسولتا وخند او یاو دا ادم دا بچی ماریزی دا اللہ سر دا قیامت بروز اگر ایدی شوی مخند وی سنگی ہے رسول اللہ وی آغدی سی چی اللہ با دی انسان تا وی چی تا پا پلانی ورز پا پلانی ٹیم پلانی وقت کی پلانی گناہ کردی وی چی اللہ منو کردی منکر بش
داوس د دې کوم عقلتیا د چې انکار کوي د چا په مخ کې کوي د الله سبحانه وتعالى په مخ کې کوي. الله وی سید زبد باندې گواه پیش کما نو الله به د په جواب باندې مهر ولګي او د دې اندامونه به خبرې شروع کړي. بیا به دې خپل اندامونه تخیری کړي چې الله یې تاسو هلاک ما خوستاسو د پاره چې تاسو د اور د عذاب نه بچ شئ دروغ مو وي خو تاسو الټه په ما باندې گواهي وکړه. نو هغه به دوی چې انطقنا الله الذي ينطق كل شيء مونږ چا ګویا کړي وو الله ګویا کړي وو نو په هغه ورځ ذره برابر عمل هغه به پتله کی. ومن يعمل مثقال ذره خيرا يرى ومن يعمل مثقال ذره شرا يرى والوزن يومئذ الحق او طول دعملون باب دغرز حق دي زكي ده طول مسألة راولا وده زمان ايمان ده الحمد لله چه ده قامت بروز بيو تل لگي حقيقي تلا او كيفيتي چه تمالون ده الله سبحانه وتعالى او پا آغا تل كي با تللیکیگی اعمال او انسانان انسانان با بکیم تللیکیگی او بلو بکیس تللیکی اعمال بم تللیکی سوچ اعمال سنگ تللیکی بازو گمراہ فی القول خوزکت تلینا انکار کرے پا دی چی عقل دا خبر ہے نمانی منګه دا وایو چې دا ایمان خوې دی ته چې تا خبرې ته غاړه کې دی چې ستا عقل وته نه رسي بل نه چې پوښا کړې دي خبرو نه انکار کېدو نو خو د هغوی بې ایمانی او بل دا مسله لیدلې هم نه وه اوس خو دی دا مسله ښکاره شوه. ډاکټر خو هلته ورشي ته به معلومه که نه معلومه نو ته به دې څنګه معلومه ښه سیلۍ سمر سپیڈ کی دا یا خدا گرمدا ټول معلومی کی نه معلومی معلومی نو صبح کی ذره برابر شک نه دی په کار الحمدلله زموږ په کې ذره برابر شک نشته او یقین دی چې الله سوې پیغمبر صلی الله علیه وسلم سوې یقین دی بغیر د دې نه چې مونږ وینو مونږ وینم نه نو هیڅ خبر نه زموږ په یقین دی. خدای مې ستا استاد دې د پر ذکر کړو چې لکه الله سبحانه وتعالی چی سو یغی کولیش نو نن سبا دی انسانانو باز دیسی چی نجول کری دی نو دا اللہ سبحانه وتعالی طاقت بسنگ چی انسان طبقتیشی انسان سلی معلوم اولیش دا غی زور معلوم اولیش دا غی وزن معلوم اولیش نو اللہ سبحانه وتعالی دی قیامت پرز پتلکی دا عمل نیشی معلوم اولی معلوم اولیشی که نیشی معلوم اولیش دویم چی بتل لیکی انسان بتل لیکی پوری انسان بتل لیکی بتل لیکی او پا غیبانی دلیل آغی روایت تا چی عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عن یوونی تا خطلیو او سلی رالنو دوونی آغا سانگ او خوزولن آغی سا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنو مخوزیر نو باز صحابہ کرام وخاندل داغا پندی اخکار شو داغا پندی دا پڑکی دا بلکل نریو دیر زیاد نریو داغا باز وخندل دا رسول سمع تعجبون من ساقی تاسو کسو دلی پندو پا تعجب کیا چولی ہے خدایت ساتی چی پا اللہ میں قسمی دا پندی دا قیامت پورز پتلکی دا جبل وحود نمزیتی درنی نا پا آغا ورز با انسانان هم تللیکی دریم بلشی هم تللیکی اعمال باونی اعمال میونی بیاوی گناہ ہونا اعمال میونی اعمال گران لگن طور پر گران لگن اعمال انسانان دریم لیلی لیلی
ته ویخی گوده اوس که ما وی تاسو وی دخه موږ وی اوس ته مخکې شو ته اوس سوې د ټول په اعمال کې دنه ناراضي یو کلمه او بل وی مونږ او بل وی اخلاص دا اعمال لري او کدي سي یو یو شماري نو دغه په لکه او اعمال اللي بيخو په لکه او شنو تل لکي اعمال انسانان بل ګناونه نه دغه ذکر شو درې په اعمال کې دنه ګناونه رانلو ایمان عمل کی نه راځي دلیل لګي نشي دلیل نشي به سلام صدقه دا به عمل کی نه راځي کیسه ها راځي به کې ته دا د دین بار ها عقیده بس دغه مخام بنګ پورې ویله د عمل تاسو وش مارې یو عمل تل کی دویم انسان تل کی دریم عمل نامه تل کی د عمل نامه په خپل تل کی یو حدیث کې راځي چې یو بطاقه به راوړې شي یو سجل یو رجستر به راوړې شي لا اله الا الله په کې یو به ضرور شي به ټول نو د دینه د ثابتی دا ثابت شو چې درې شینه تللې کی سسه اعمال عمل نامه انسان نلوي والوزن يومئذ الحق او طول د عملونو بدغ ورز حق دي فمن ثقلت موازينه بس هغه څوک چې درنې شوې تلې د عملونو دغه فاولئک هم المفلحون نو دغه کسان هم دوی کامیاب دي ومن خفت موازینه او هغه څوک چې سپکې شوې تلې د عملونو دغه فأولئك الذين خسروا أنفسهم ندر كسان دا هر كسان دي جتاوان كي اتشولي دي زانو نخبل بما كانوا بآياتنا يظلمون فدي وجه چه دوی وچه بآياتنا زمن بي ظلم كو دا ونشنا حالي عائشة رضي الله عنها په پیر د رسول سره ته پوښتنه کوي یا رسول الله قیامت پرز به ته یاد یم او جړا شو قیامت وتر یاد شو بیا رسول سره ته رسول زبر ته یاد وی او یاد او سو درې زینه درې زینه کې وته ته یاد نه هغه ته رسول الله درې زینه کم کم دی وی یو چې کله عمل لامور کړی کی یا په خیره سی په قصد د دې حالي د دې وخبي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم اشرف المخلوقات دا غنبه اغه زنانه اغه بیبی به تی رشی چې هغه په انسانانو کې ټول نه زیاته خوخه او دویم چې کله تلی ولیک یی ته ولاړ تلیت او کته شو دا ذهن کې یو تصویر جوړ کړي او سوچ کړي ډیر به ویری چې ته تلی ته ولاړ او عمل اغیتا چولکی یا چولکی یا تو گوری جی اللہ کمو بدرنی درنشی کمو بس پکش نو پا دیوخ که بتا تا سو کیا تی ستا دا مرگو دا جون فیصلہ کی مرگو جون سا مطلب دے یعنی چی جہنم تلاڑ خود تباو برباد شوی تبایی فیصلہ دا جنت تلاڑ دا کامیابی فیصلہ دا ستا دا کامیابی فیصلہ دا تبایی فیصلہ خو دا دیسه کامیابی او دیسه تبایی نره کمی چه دنیا داره دا عمل تلالکی و بس سبحان اللہ باز خلق بکردی ناشنا دی
رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه کرام ته وی مفلس پیجنی مفلس هغه رسول الله پیجنی غریب ته وی کنه من لا دینار له ولا درهم له چې دینار وسنی درهم نه روپی وسرنی ویننه غریب دغه ته نه غریب هغه ته وی چې د قیامت پر ورځ راشي او د نیکانو غرونه وسري غرونه سو سري غرونه تله ډکه شي سم خوشاله شي دي حالات ته ګوري او سوچ کوي ک الله دې نه کی او به دې نه کی ک دې انسان په ځای چرته من کې سوک راشي چې دې ته غرونه کې خو دې شي په تله کې او سم خوشاله شي ګور من کړي و اعمال رسول الله صلى الله عليه وسلم قد شتم هذا وضرب هذا واخذ مال هذا پلانی وهلې دې پلانی ته کنزلي کړې وي د پلانی مال خړلې دې د پلانی زغبت کړې دې پلانی بیزت کړې دې پلانی خپ کړې دې هغه په ټول الله را جمع کې بجرا شي د نه کېنی والي لیکن به اخلي اخلي رسول سموغه تلې به خالی پاتې شي هغه تلې به خالی پاتې شي ځکه د غرور په شنه اعمال به کې پراته بیا سه ملائک بو یا اللہ نیکیانی ختمی شوی زی سیدہ ددگو کسانو بدیانی روڑی پا دے کیے دے ندار کسانو بدیانی بواغستے شی پدل پاس با کیخو دے شی ثم طرح فی النار بیبا اللہ امرو کی جہنم تے گزار کی اعمال خپل برباد نکی سید تبایی اغدیسی چی کلا تیو عمل وینی و تپا امید کی سورت البقره که مجھے تیرشی ہوئی کن یو سڑے دے باغی دے پا باغ کے ہر قسم میں ودا بڑا دے بچی ما شمانان دی دا گٹی سوک نشتی وور راغ باغی وسیزو ہر سلالو تباشو دی سڑی بس سہاری پا دیسی وقت کی دا باغ تباشو چی دے بڑا شوی دے ملائی ٹوٹا شوی دا بچی ما شمانان دی نور ایسوم نشتی پیسی نشتی طاقت نشتی زور نشتی و باغم لان ختم شو قیامت بورز یو سلی تلی تور مخامخ شی او تلی خالی شی پلانی وی وڑا و علانی وی وڑا و غوی وڑا و غوی وڑا و بل وی وڑا و دوی وڑا او تدخشن پاتی شوی او دنیا تا واپسوم نشی را تلی تبایی نور ست ہوئی یا آغا رسول سلم وی باز کسان با در قیامت بورز رای اغوی سر با نیکیانی که امثال جبال تیهاما لکه دا تیهاما علاقی غرونا غر غر دنگ دنگ غرونای دوم دور نیکیانی باید اغوی سر اللہ بولد نیکیانی وال وزی دول بیکی ختم بیکی یو صحابی را پاسی یا رسول اللہ من هم صفهم لنا جلهم لنا یا رسول اللہ سوک دی منگ تے واضح کا منگ بزان ویریدو منگ دا دمرا محنتو نکو دمرا کوششو نکو قیامت پورز اللہ تا مخامخ شو اللہ را لعمال دولکی تول ختمی کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم استازو پشان انسانان دی استازو پشان سرمانی دام استازو پشان انسانان دی بدل ندی خانو یا رسول اللہ زمان پشان دی خو مرس پا کسی دے وی مرس پا کی دادے چی یوازی شی نو پت گناونو باندی بریک نلگی بیاد اللہ قدر احترام نکی داڑی را ہوا مسئلہ دا پو مثال باندی با خبر واضحش چیدی سمت لب شده کم خلق دی مک پوانش یو سڑے دے پو بیٹک کی ناسی مجلس کی ناسی دا مور پلار سر ناسی دا خور و رور سر ناسی خزی و بچو سر ناسی دے پلمونا تصویرونا گناونا اسم نکی داوی پا مخی حیاء والا ورسی دا سڑے چی دا شپی یوازی شی یا پا کٹ کشی یا پا گاڑی کشی بے گوری پا پیس بک بانی پا یوٹیوب بانی پا ہر شی بانی بیا گناونا اکی رسول سمو اغد داخل اکتی دے حدیث ورہ سے دے کنا سمع دا یری حدیث تھی چھ نیکیانی راشی که امثال جبال تیهاما تیهاما علاقی غرون امر نیکیانی تا ولی قیامت بورز
ستړی شوی ستړی شوی په نیکو اعمالو باندې دوړه شو. الله سوی د بعضو خلکو مبارک وي د قیامت ورځ به بعض خلک سي عاملة ناصبة عمل كون كي بي خزان بيستري كري زان بيستري كري الله يتي من ساتي دي سالات قام برستور مخامخ شيو الله ويزا يسوم نشتي إذا كلا كلا دي خبرت زمان سوش ديرز چې موږ دا مهنت کوو کوشش کوو درسونه دین بیانول نور عبادتونه اگر کټک خطا دي خو کله ته مخامخ شو غټه مسله ده کله ته مخامخ شو غټه یره ده ده الله ته مخامخ شو الله ټول راغونکي به مخه راته راولي جزا یو به کوم نه دی قبول اصل بنیادی یره ده ده چې دا هر څه الله دې مخله رواجې زمونږه چې دا نه دی قبول ستا د ریاکارۍ د لاسه ستا د اخلاص د کمی د لاسه ستا د پټو ګناهونو د لاسه څه به کوئ بیا به هغه ټینګ کې به څه وایي چې الله ما واپس کړه لعلي اعمل صالحا فيما تركت الله وایي کلا کېدی نشي یو موقع بس یو موقع ده دوی منشتی زکبه د باس سلفونه ده نقل لی سبحان الله وی کنده کنسته و مقبره که نچه کل بزان تا دیسی وکه تو چه گناهونه می دیر شوی دی نو لا براغ کنده که بپریواتو کنده که بپریواتو په بلزان سره وی سوچ به کوچی چې زه په قبر کې پروت یم یوازې په لحد کې دننه بلزان سره به وی رب ارجعوني لعلي اعمل صالحا فيما ترك یا الله ما واپس که چې زه نیک اعمال کوم ځان له جواب ورکوي زه لاړ شه واپس شه دا ځینې به راووتو لږ تازه به شو چې دې شي ورځ به عزیز زه په قبر کې به ما یږدي او په هغه ورځ به زه وایم چې یا اللہ ما واپس که خو اللہ تر بنا باوز رجی کلا نیشی واپس که دی چیر قیامت پورز دا آدم علیہ السلام نوال و دا آخرین انسان پور طول لغر توغر ولاری خپلو اعمالو تا و اعمال تر لکی یو پایی که بزما استان امبرو مرازی او آغا تل دیسی تل نرکن التل خود رب العالمین دا ناشنا تل الله سوي وسورة الأنبياء كي ونضع الموازين القسط ليوم القيامة الله إذا قام برد بزهرة تلا نلقو زبدا عدل تلي لقو ما إنصاف تلي بلقو فلا تظلم نفس شيئا نزك الله سوي عدل تلي دي وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين اللو إذا الشرشم الداني أمر عمل بقول زمان أبطني شباتي كيري دا من باغتلك تاسويني دا من باغتلك بروتي رسول صلى الله عليه وسلم یو سره جمعات تر ننوزی در جمعات پا قالین بانی یو لشوینی در لرگی اگر کلن کل خکاری منا خیلم کلی کن نخکاری اویز کلن پا نظر رایشی خفا پیولگی دیر او چه تکی غزاره که قیامت پروزو بدا غبتلکی پراته نیک عمالوم کمزوری مگرنی کن اگر دو دی جمعات که تی قالین بانی ناسی پا دیمان لپاس دی سوری دی سشه پروت دیر واغستو غزار دی کود داون بتلکی پروتی ونضع الموازين القسط ليوم القيامة جل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بکی عشرنا یریگی موتا تبسو کیا جی دا دویم وقت درین پا پولی سیرات بانی تیرے دا دغا ناشنا پول لے دو اخت نزیات نرے او دو توری نزیات تیرا او جنت بلالار نشتی سوائی دا دغینا
بلالر جنتن اشتی لازم با بدی طرف زی ذکر اللہ سوی وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُوهَا هر سڑے جو بتا سکی دا غو بدی طرف پہنی تیری پا جہنم بانی تیری دا پا منگ طول لازم تی زمان پا جہنم تیری کم تبا میں دیبا میں طول پا جہنم بانی تیری کم پا جہنم لپاس دا پول لے اخوا جنت تے لاندی جہنم لے او رسول صلی اللہ علیہ وسلم علیہ خطاطیف و کلالیب وسبنی بپی لگی دلی کنڈی کنڈی پا دی پول بانی دا کنڈی بنا کسان رانی سے گزاری بے دا اعمالو اندازہ پا خلق و باغی بانی تیری رسول صلی اللہ علیہ وسلم باز با دیسی تیر شی لکا دسترگی در رب پا اندازہ کی سترگی جی کولاو کی بند کی کولاو کی بسا با تیر شوئی باز با دا اسمان دا بجلی دا باندازه کی او باز با لکه پا استی سوری او باز لکه پا اخچی سوری او باز لکه منده چی وی او باز لکه پیاده چی روانی او باز لکه پا خپالو چی روانی او رسول سمی باز با دیسی چی دغد اولیگی دغد اولیگی خپا به اوخویگی بیا برا اوچت دگی خپا به اوخو بیا خوا برسی داغا انتہائی کمزوری دی او آخرینی آگے دی چا گوی با خویی گی اخپا پر اوچھتے خویی گی اخپا پر اوچھتے او با خویی گی دیسے با او خویی جو با خویی گی لان دی آگا جہنم ہوتا انتظار کی چا اللہ کلا انہا کلا انہا لضا نزاعت للشوا تدعو من ادبر وتولى الله الا ان دي سور انتظار كي جغسم وغلمبا كي كلا انها لظى نزاعت للشوا نسر من در بيسوس كندو كي ويلي كي تدعو من ادبر وتولى اوازونك اوازوني جانب ترازو يدي اخوان آمخ کی روز کی ویڈیو میں کہتا پہ پا فیس بک بانی چرتا یو انگریز زنانت تلی دا اگا وور گنتا کی دیدی غرون نروزی کیا نا اگا لاوہ گنتا کی ناغین اندارہ کیا بکی ورشی خوبے او خویی چی سنگ ورشی ورشی اوغید نیو غلمبا دا سی او خویی تور لگے برا لارشی ختم شی اسوچ کو دا خود دنیا گا دی چی جہنم اگا وور بسنگ اللہ وی دلرینا دلرینا دا آغا جہنم آغا غلمبا و آواز اوردے کی سمعو لها شہیقا تکادو تمیزو من الغیر اللہ وی دا جہنم دا اور دوم را غسلے نیجدی را جیڑی را غسین وش لیگی دا اور غسمشتی او پا دی وور لپاس پول لے او پا دی پول بانی زمان اس تا تیرے دی او دا تیرے دا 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 اعمالو پزور کی گی سمرستا عملی سمرتا کی اخلاصی سمرستا کی کوشش و محنت اخوا سرے اخوا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم علیہ وسلم رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی زبد پول پا دی بل طرف والعالم و اقبل امت پار و دعا غوالم چا اللہم سلیم سلیم یا اللہ بچک بچک دا پا دی پول بانی تیرے دا داستا دا طول جون خلاصا دا دا طول جون خلاصا آغا پا دی پول بانی تیرے دیری او چی دی پا دی پول بانی واؤ دیری اخوا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ولالے ناغب ملگرتیا کی رتا تو مبارک شیس جنت او دا اللہ علیہ طلبنا سلامونا سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقب الدار سلام دی بتاسو باندی
صبر کړو د الله په بندګۍ باندې، صبر کړو د ګناهونو نه، فنعم عقب الدار خسته زی الله تاسو له درکو د اوسېدو وزي اوسېږي پکې، او د هر طرف نه ملائک را ننوځي. جنت کې سلامونه د بدري قسمه دي. یو سلام هغه دی چې کله ته جنت ته ننوځې ملائکې د باندې اچي، او الله سبحانه وتعالى په قرآن کې دا خبره کړې سورة الزمر کې: وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. جنتيان بروان كريشي ده جنت رب تا دلي دلي علماء دا دلي دلي بدي يوازي نبوز دلي دلي بدي بوز خوشا لئي يو بس رقب لگه، او كلا جدا خوشالي پا انسان راشي و بيوز ربل كسي و غد خوشالي بيانه كنو خوشالي بيدو چندش، نو دوی په ډلی ډلی کله چې دوی ورسی جنت ته وفتحت ابوابها وقال لهم خزنتها، دا چوکیداران دي د جنت، سلام علیکم، دا ولنه سلام دی چې جنتیان به وري د چا طرف نه؟ ملائکو طرف. بیا سلامونه د جنتیانو پیو بلبانی الا قیلا سلاما سلاما، الله اذا هر زین و سلامون هو استات رازی په جنت کی. و دریم و در طورن و چت سلام در چای طرفنا؟ رب العالمین در طرفنا. حدیث که رازی چی دلال طرفنا باوازوش یا اهل الجنه إن لكم عند الله موعدا، جنتيانو استاذيو لوز ديك الله توسر كرد غباتي دي ناغوبو يجي أغسل لوز ديك باتي لله مولا هر سرائك وإلى الله ديدن دوی دا پاربو كورسياني ولغا وليش منبرون بكي خوديش على منابر من نور دلؤلؤ دمرجان دقيمة كانوا او دنور او دسروزرو منبرون بكي دطولنا وچت منبر بكي دنوري رنا بينا شنا فدي منبرون بكي مدى جنتيا الناس انتظار بكي دا چا ده رب العالمين. الله سبحانه وتعالى باغا پردل ریگی کم چی ده انسانانو ده رب العالمين بمنسکی ده جنتیانو ده اللہ بمنسکی، او اللہ با جنتیانو تاوی چی السلام علیکم سلامتی دی بتاسو بانتی ده با ناشنا وخی او ناشنا لحظات بایی باغ جنتونو کې چې کله اول پیر د جنتیانو په غوږونو باندې د رب العالمین اواز لګي چې السلام علیکم، او الله سبحانه وتعالی په سورت یاسین کې دا خبره کړې ده: سلام قولا من رب رحیم، سلامتیا دي په تاسو باندې د وینا د مهربانه بادشاه د طرف. بیا با اللہ سبحانه وتعالی دا غوی سر خبری وکی او بیوینی اغا واقعی لنظم اغا حدیثون لنظم اغا بیا اگ دا خبر اخو سر دغت رب تلانا مدیر پارا چی تشویقا چی ساسو دا شوق دیر شی جنت تا و عباداتو تا او داغ موسم دی دا عباداتو داغ موقع دا داغ وقت چی اللہ سبحانه وتعالی منگل را کرده هر قسم محنت و کوشش که دیشی تاسو دا اللہ سبحانه وتعالی دیدن غواړی جنت ته ننوته غواړی په پل صراط باندې تیرېده غواړی نیکو اعمالو تلی تاسو وایئ چې درنې شي عملله به بخیل اسملو شي ناشنا موقع الله تعالی درکړي دي قسمه قسم موقع هغه اوس تاسو رشتي الله دې موږ له توفیق راکړي چې له دغه موقعو نه فایده واخلو
والله سبحانه وتعالى دې مونږ ته په جنة الفردوس کې مقام او ځای نصیب کړي، او څنګه چې الله سبحانه وتعالى مونږ په دې مبارک جمعات کې یو ځای کړي وو، دغه شان دې الله سبحانه وتعالى مونږ او زمونږ مور پلار او زمونږ مشران کشران مونږ ټول دې الله سبحانه وتعالى د خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره په جنة الفردوس کې یو ځای کړي. ولقد مكناكم في الارض او يقينا زيد ركړه دې مونږ تاسو ته بزمکه کې وسل سعتل نعمتونه بیانې چې وګوره تاسو ته کم کم نعمت درکړه نه ولې نعمت دې درته کوي تاسو ته زيد ركړه به کم ځکه بزمکه لازم کړه الله دې کله زين راکې مونږ به پاتې شو نشو پاتې کې ای سورا مهربانه بچا دې خیر مکړي زمو استاد دې یوسف پټ زما کوي پښو تم نه پریږي راوړي پریدو نه پریږي پلار کې چرته بوډا تیریږي بیمار تیریږي غم نه پریږي الګر سره بوډا دې پریږي چې بلار وړي نه نه پریږي د خزه بوډای دا یا زنانه د پرې د پرې تر په لار سره د چې د پټي په منځ کې لړ شي نه نه پرې ته غني په واچو دغه په زباځو کې بد اخلاق ډیر دي دا به ډیر دي ګوره حقیقت ده او واجب ده د غزم کوم دلاله ده د لفظ مګه کې د دوره بدمایشي کوي او د الله رحم او کرم او الله سي غني ذات دي ته وګوره چې مونږ ټول له زیرا کړه په دې زمکه کې او زیرا کړه او رزق عمر کوي او د ژوند تیرولو اسباب هم په کنه چې بدله کې مونږ شکر ادا کړو وجعلنا لكم فيها معايش او ګرځولې دي مونږ ستاسو د بار بدی کې د ژوند اسباب یواز په سم کې کوکه زیره کړه چې وسیږي او د ژوند تیرولو اسباب راته نه خولې به هم څه فائدہ نه واسي ژوند سره تیرې په ست طریقه به ژوند تیرې درته الله خولې قليلا ما تشکرون ډیر لږ شکر وباسي تاسو هغه حقیقت الله بیان کو ولقد خلقناکم یقینا منګ به دا کړی تاسو ثم صورناکم بیا شکل در کړی دې منګ تاسو ته ثم قلنا للملائکه بیا وی منګ ملائکه دا اسجدوا لآدم سجده وکي آدم علیه السلام ته الله وی مونږ تاسو پیدا کړی یعنی خطاب مونږ ته دی کنه الله مونږ ته وی تاسو می پیدا کړی تاسو شکلونه می جوړ کړو او بیا می ملائکه ته وی تاسو ته سجده لګی مونږ ته ملائکه سجده لګولی ها بابا آدم علی السلام ته لګولی دا آدم علی السلام ته سجده دی سجده لګه دا ټول زمونږ ټول عزت دی یعنی دا خبر ما سورہ بقرہ کی ذکر کرتا اس طبعی آدھی پلار سر احسان کول پچا احسان دے پا زوی احسان دے و بچو احسان دے اللہ وی ستاسو پا نکا ستاسو پا پلار ما احسان کرو ملائکو تماویلو سیجدو تاو لگوی تاسو شکر ادا کی دمر عزت تلا مادر کرے فسجدو اللہ ابلیس نسیجدو کراغوی مگر ابلیس اس واقعہ دا آدم علیہ السلام تفصیلی روڑی اکثر تفصیل دا دی واقعی اکم جگی شوئے دے سورہ بقرہ کی خمائی چی دی سورت کی بیا ہوئی باز دا سی ناشنا فوائد دی دا غیر دا پارا نور عام ترجمہ بے کو فسجدو اللہ ابلیس نسجدہ اکڑا سوا دا ابلیسنا طول سجدہ اکڑا لم يكن من الساجدين نشو غاد سجدا كون كنا قالوا يلا ما منعك الا تسجد
سمن کرتا چی سجده و نکرتا اذ امرتو کلج حکم کماتاتا قالو یاغا انا خیر من زغور امددنا خلقتنی مننا پیدا کریم تاز دورنا و خلقتو من طین او پیدا کریتا دید خطینا دا اللہ دا خبری پا مقابلہ کی اول پر قیاس سے استعمال کرے شیطان و ابلیس زوی دا خور نا پیدا ہے مو دے دا زوی دا وور نا پیدا ہے مو دے دا ادی دا خط نا پیدا ہے ندلتا میرا سوال لے چی پیریان با جہنم تزیو کا نبزی کم چی با کافران دی مجرمان دی زی با جہنم تا خب یا وور لپا وور بانی عذاب سنگ ورکڑے کی چی نو امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ اغیو پر وی درس کا ودی سیرت کی رازی باو سیرتونو کی او یو نصرانے راغے اعتراضاتی اکڑو یا یو ملحد راغے اعتراضاتی اکڑو زمان یو سو سوال ای درس کا اغیو کی اولانی سوال دا دے چی تاسو اللہ لیدلے دے اغوینا ویچی لیدلے مندے نو منی یہ سنگ وی بل سوال شتی وی اوشتی سنے چی ابلیس تا وور نا پیدا ہے نا وور بور تا سنگ زی بل سوال وشتی وی اوشتی چی ہر سا اللہ پا تقدیر کیلے کری دی اللہ پی امون جہنم تولی بوزی وی بل سوال شتی وی نا انا کشو دا منبرنا آگا وقت جمعتونی که با خاورا و کانی و دا شینمینو او بے پا دی طالبان را اوختی او بے والو دا خطی نیو مضبوط بال جوڑ کو دا غدا ککری بوشتی او بے اوشای کو خلق رالو حکومت کسان رالو امام سبی بوتو خازی تا مخامخ کو پس حلی او بے غروا چا ولی سر حوش کراگی غم بلاد اسی چل لگوی جی بس قاضی تا دو چی قاضی سے ردن مادری تا پوسنو کرو در اثر دقی کارو کو اگر تیوی تا پو اسرائی تا دیسی کارو نو خونکی تا دا سنگو کوی دوی چی دی جوابو نو مولو جواب ورکو نوی دی جواب داری او دقی جواب دیکن وی سنگ منگ بیم پوک وی اولنی سوال دو کو چی اللہ ملیدلی یو مای چی نا نو دوی چی لی دلیم نده نو سنگی ما نی نی جواب دی که وی سنگا وی ما چی تا با دی بالویشتی دی خطی دی با دی بال بانی تکلیب ہو دلی کهو آغوی دلی وزی بروش کهو تو دلی کهو وی دلی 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 ہو وی نا نو چی لی دلی نو منی سنگا اگو لی دلی نده وی دویم تا ما تاوی چی وور وور بانی سن خوگی گی ما چی تاوی چی سن حالو سن تکلیب که وی بیوششون تا تکلیب نگور تم دا خور نا پیدا دام دا خور و خور پا خور بانی دوم رو خوک شو درشان با وور پا وور بانی سوزی دریم تاوی چی اللہ هر سکی تقدیر که نبیا ولی جهنم تا زو نچی اللہ هر سکی پا تقدیر که تا پا ما بانی ولی کیسو کو تا ولی قاضی پا خواگی پا ما کیسو کو دا کیسی تا پا ما بانی او کو نو دا دلیل لی دا دی چی تا داوی چی دا انسان هم ارادشتی پا دی اراده با دیر انیوی کی او دم دا غشان نو زما اراده وا تقدیر که خواللہ دی کلیو چیز بدا کوم خو زما پا کم اراده وا چا غد اللہ دا اراده لاندی وا تا چی قاضی پا خواه که پا ما کیس داخل کو دسته دلاسه خود دا غیرادی دلاسه دی داخل کو کر نظام پا که خپل اراده وزه که تا که کیس داخل کو نا کم کسان چی جهنم تزی گناهو نکی دوی خپل اراده پا که شتی که نیشتی پا که شتی پا که زکب دوی جهنم تزی تو دا خبر من دیزی که اکڑا چی آدم علیه سلام دا خطی نا پیدا دی او دا غیر سن پیدا دی
شيطان هغه د ور پیدا دی. قال فهبط منا لا وردوي كشددين مسلتي رشيده كشددين يا جنتنا يا كشددين لسنا اسمانوننا فما يكون لك ان تتكبر فيها بس ندي مناسب تعالى راجي تكبروا شي تكبروا كتبديكي فاخرج انك من الصاغرين بس يقينا انت الذليل خلقنا. قال وشيطان انظرني الى يوم يبعثون مهلت لا مهلت راك ماتا ترى ورزي بوري جي خلق بدوبارا بور تكريشي. قال ويلا انك من المنظرين يقينا انت مهلت دركريشوني مخي خبر بين شيء ولا تقول الا مهلت وركو. قال ابليس فبما اغويتني بس بدي وجه جتاز قمرا اكرم قول لي بادبت جتاز قمرا اكرم لاقعدن لهم صراطك المستقيم نخام خاكينا بدوي تبلا رستاكي جيني غدا بحر الاركب نكينم بكم الاركب نكينم نيغ الاركب نكينم ازكا كسوك تصوف تواري نسوكو تسنوي كسوك قبر پرستي تواري سوكو تسنوي او كسوك بريليشي ده چاپكي كارني كسوك شيشي يوي حريت ته كسوك اسلام نالاو بالمذب تواري نو خلق وي حريت ته او که قرآن و حدیث تی شروع کرو نو بیا انسی او جنی تو شیطانم برا تیوزش او طول برا تیوزش پلا رکی کینی ولی زکی دلتیو جلا قعدن لهم صراطک المستقیم نیغ لارکی بوتا کنم پهر لارکی بوتا نکی ثم لآتینهم من بین ایدیم بیا بخام خارازم دویتا دمخید دوینا ومن خلفي مود شاد رفد دوينا وعن أيماني مود خيت رفنود دوينا وعن شمائلهم أو دقست رفنود دوينا برا طرفي ذكرناكو برا طرفي ذكرناكو ولي ذكرناكو دبرنا وحي رازي دبرنا مغفرة دبرنا رحمة ناخونيش بندير هات انا بديني شرات لي ولا تجد اكثرهم شاكرين او بنمو متدير ددوينا شكر كونك رشتاوي لدي ابليس رشتاوي لي ولات تي الله دير بنمو مي زو بدمر مهنتكما چه دغا پریادونه بکی او دغا شکوی شکایتونه بکی دمرا محنت با پیو کما چه تانه بخپی دمرا محنت با پیو کما چه ستا شکر بنا دا کی رشته ویلیو و قلیل من عبادی الشکور اللہ ازاو با دی بندگانو کم لگ دی چه شکر ادا کی نو بدی که غصر رشتی نیری. قال اخرج منا مذءوما مدحورا ويلا ازد دينا بدحالا رتلي شوي ازوي بالتميزة ويرتو ازوي بالتميزة ازوي بدحالا دديزنا لمن تبعك منهم خامخا سوك كتاب ذلك استاد دوينا لأملأن جهنم منكم أجمعين خامخا دكوم بجهنم استاسو طولنا الله بيزما خبرهم وأورنا أخو خصفا خبرو کرد چی اللہ زبای گمراہ کوم اللہوی تبای گمراہ کے زبای چرت بوزما
زوم جهنم تبوس. ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة. أو يا آدم أسات أو ببستا بجنتك. دا تفصيل ما كتير شهر دا كم جنت. أو دلتا من يوم فايدة بأن أكره أسكن كي شاتي هذا واورو بدي. ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة. أو يا آدم أسات أو ببستا بجنتك فكلا من حيث شئتما. بس خريت وانا دا غزينة وخيستاسو. ولا تقربا هذه الشجرة. أو من يزديكي قيدي ونتا فتكونا من الظالمين. بس شي بدوانا دا غنانقارونا لأونا دا سوا دمر تفصيل باورز ما بدي كيو كده وانا ده سوا. ها ايش دليل بينشت الله اعلم وانا ده سوا الله اعلم بس خبر هتوش بتنشي ده سوا نو كم خلق جو جدا ديو ده ديو ده ديو بدي ما نوزر ايش دليل نشت فتكونا من الظالمين. بس شي بدوانا دا ظالماننا دا الله امتحاني. بس سورة المائدة كي من ذكر كده كان شي صحابة كرام دا الله سوي خكار بتا سباني حرام دي دي حرام بحالاتو كي او خكار دا غيو خوشا كي كرزيدو ديزي كي جنت دي نعمتون دي هر سلير دي خود دا غواني لما نزي. او بیا د ابلیس او د شیطان دا کار دی چې ما غ شی بر د خسته کوي کم چې کم نه چې ته منې یعنی عام جون کی وګوره زه اوس وګوره د روجې په حال کې زه اکثر دی ملګرو ته دا خبره کوم پرون ما دا خبره کوله ما د شیطان دغې کې عام ورځو کې په بوزو کې سړی دوه ورځې وږی نه سمې څه پروایې نه یي څه پروایې هېڅ پروایې نه اپا دی روجی کی پیشمنے بھو کی سار موز بھو کی چی واپس لڑشی بے اوپو تزل کی اپا سوئی چی بیا میں روڑے گو خوڑے اپا بیا میں دا اوکڑا اویس اون اخبس اچھا گا شیطان ہوتا گا چی شیطان مانے اللہ منہ کی شیطانی دتا سکی خیستا کی دے با پا وادب اسی سور شن گرزی چی کل آلک وادب میں اوکڑے چی جنی ملاو شو بس کمش رہو کا کش رہو کا تو رہو کا سپی نہیں اللہ والا جنی اور کی خصم و خیستا دے بے سوچ کی جاگا پلانی تو اور اگر میں کڑا اگر دینا خیستا ہوا اگر دینا اولی جاگی جاگا پلانی اس دا دا پارس دا حرام دا نا اگر پلانی دا دا خیستا خکاری خود دا چکم حلال دا اس دا نا خکاری او کدی سوچی چی دا پلانی دا دی حلال پزیوے او حلال دا پلانی پزیوے بیا بے دا حلال خوخی دا اس دا بدیش دا طبیعت دیسی دے ابلیس شیطان ہمیشہ بتاتا آغا شیخ استکیج آغا سدے آغا حرام دے آغا من دے پاگی کی تا تخون چولے پاگی کی یو لذت یو مزا خدا را توی مگولے دا گناہ مزا لگو اخی او تکلیفی بیا دیر وخی او دا بندگی تکلیف لگو اخی لذت و خونی ہمیشہ دا پا رہی جندے مثال دا روجہ سہر نا دا ما خام پوری زن من ساتل دا خوراک و سخاک نا زن بن ساتل دا شہواتو نا گران کرد خدا تکلیف لگ وقت دے لصائم فرحتان دو خوشحالیانی اللہ درکی کنا یو خوشحالی اس لکسا بات چی بارا عفو لکسا بات چی بانگوی لکی گی ستاق خوشحالی
چې ته خوشاله او بوته او کجورته او اسیرته او جوسته دا وختي تور الله ته سي محسوس کړه دوی ما خوشالي چې جنت په دروازو کې او دروازه ته تاواز وي پلانې په دې طرف راځستا زیاده ده او هغه بي حساب اجر چې الله پټ ساتلی دی هغه ته الله راښکاره کی الله عالم چې هغه به څومره خو هغه ته راښکاره کی نو بیا به څومره خوني سید تکلیف شتی خو خوني څه دی ډېر دی خو په ګناولو کې خون لږ دی تکلیف او سخت دی ډېر یو سړی دی ولیعذ بالله زنا یې وکړه زم چې زیات نه زیات خون په زنا کې نیمه ګنټه دی زه ډېره به کو ګنټه زیات نه زیات خون یو ګنټه خونې واغستو زه یو ګنټه دا غینه بعد د الله لعنت ته په ده باندې زړه یې تنګ دی بې عزته شو وشرمېدو ونیوی شو وادې شتي رجم کېږي به وادې نشتي کوړې به بلګي یو کال به جیل ته چولې کېږي آخرت کې بیا د دې دردناک عذابونه دي دا ټول هر څه د څومره خوند لاسه یو ګنټې خوند لاسه دغشان شراب دغشان غلا دغشان قتل خون به کشتي خو لږ وخت به معمولي خون بیا وروسته په دې خون پسې چې سره ځي هغه ډېر اوږده دي نو الله ورته څه وایي وی دی ونی ته بلنی جدی کی گئی ظالمان بشی فوسوس لهم الشیطان بس وسوس و اچه و لدوانو تا شیطان دوانو تا وسوس و اچه و وسوس و تا سنگ و اچه و لگا خبر مگی زکر کرده و چا تیاد ده خالی سو یو دا جواب دی چی شیطان د مار په خوله کې ورغلې دا ذکر کې با ظلمه او دویم دا چې الله دې د جنت نه منع کړی د خدای عزت په شکل چې عزت په دینه په دروازه باندې شي چې په کړکې لاړ شي بر لاړ شي تلش دریم وسوسه ته شیطان د دروازې نه مچولې شي نو دا څنګه ته خبر نه دا بس په دې چې مسلو کې وخړي چې هغه څه مسله نه دا وسوسه به یو څنګه چوری الکه الله وی وسوسه واچوره بس مقصد پوره شو که پوره نشو مقصدی خبرم ده قاعده چې وسوسه وته واچوره تاسو خو ما یو ذکر کړو کنه درس له یو پر راغلو تاسو کې سوالونه راځي درس راغله درس په اخره کې بیا وای چې زه وتم دي چې درس را مونږ یو مليسه زما یو سوال لوي ما څه سوال لوي چې د دې بي بي هوا قبر کوم ځای کې دی ما د په تو چې د حق سره نه لګي د درسونو سره نه لګي نه ناشر احکار شیخ ته شیر اوس دې په ما ده شي او ته غره شي چې راکا راشه دې مې بیا به چې ملاقات کو استادې کې مستړې مې مدرسې سره راشو دې سيد بیا به ملاقات درې دې کې سو کاله بعد بیا درس لراغې لکه د برکاتو د پر برکت به موږ را دار کو یو سوال به راوښو بیا به درې کاله نو بیا راغې ما سره ملاو شو درس ما چې مولوی سې یو ته پوس کو ما سې ته پوس کی وی دا موسی علیہ السلام چې د مور صندوق ته واچو د صندوق دریاب ته واچو دی خور ته وی چې ته دی خپل رور ته ګور دی خور یې سنو مو موت یې مېره ده هو اوس مزه درس نه پاسې دمه او ټیم دغه بیا به انشاء الله ملاقات کو پکس دی سړي له جواب ورکو نه بغه اوس خبرې شو چرته ته پوښو کنه منځ به باندې کې چرته ته پوښو کې د عقیدې به باندې کې چرته ته پوښو کې د عبادت به باندې کې د موسی علی السلام د خور سنو مو او ده حواء ها ده حواء قبر كم شي لك امام شعبي بس يكسر غلوي امام سيبو يدري حواء ده ادم عليه السلام ريده واد سنشيو لك بس طريقه غنيكا تشاور نيكا كل معلومات كو امام شعبي دي خوش طبيعه سره
او د علماو کې بعض علما دي چې جو خوش طبيعت لري تاریخ کې راغلي یو بګی د امام شافعي دی ناغوتی وی دغه واده کې زنه و خپنش خو په ټیم زنه و ما وعدل زنه تر دې د څنګه شي پس سره راوښ اند اوس سوال دی واده څنګه شي ستدي کې څه کار دی کوم چې مقصدی خبره ده هغه پکړ دی چې تو اخلي او پالتو خبري هغه پرې خو موږ ته مقصد دلته ملاو شو چې آدم علیہ السلام ته وسوسه واچولې شو د چاره طرف نه شیطان ولی وسوسه واچولې ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما انجام دا شو چې ښکار کې دوانو ته هغه چې پټ کړی شو د دوی نه د عورتونو د دوی نه وګوره هغه ته کولاو کې ګوره ابلیس دغه غواړي چې دوی عورتونه سه شي اخکار شي دغه غواړي ابلیس دا نن سبا چې دا اوازونه لږې کنه چې حریت او ښځې دې روډونو ته راوځي او بعض راوتې وي هغه زنانه په سورځې مخکې وي میرا جسم میری مرضی اورېدلې مې کم بخار کې راوتې وي چېرته سو مظاهری کړی میرا جسم میری مرضی شیشه میرا جسم او شیشه میری مرضی دا جسم الله در کړی او چې الله دې سخی هغه مستا د فائدې د پاره خی دې چې ګور ابلیس ته مهنت او کوشش ټول دی چې د آدم علی السلام او د بی بی حوا عورت ښکارش دا ورځې ابلیس کوشش کړی چې زما اوستا په نیکه دا کوشش کړی دا په هغه سړی کړی چې الله په خپلو لاسونو پیدا کړی په موته به کوشش نه کوي زما اوستا په خور مور په هغو به کوشش نه کوي زما اوستا په لور به کوشش نه کوي زما اوستا په زوی به کوشش نه کوي زما اوستا په مشر او کشر به کوشش نه کوي زما اوستا په قوم به کوشش نه کوي ولې به نه کوي چې په آدم علیه السلام یې کړی موته او دسې الله دې د پاره کوشش خبې دې ته ګوره وقال ورته وي ما نهاكما ربكما عن هذه الشجره نه من کړی تاسو رب تاسو د دې ونینا الا ان تكونا ملكين مگر د دې وجنا چې شیبا دو ملائک او تكونا من الخالدين يا بشيدا مشابات كي دنكنا هذه دلا سيوي منا كريه كتاسو ديوني لور لي نصب شي يا بجن ملائك جور شي او يا با اميش بات شي خبدي خبر كي گوري ادم عليه السلام رانا هي دی خبر کی پرینه وته دا څه خبره شو چې راګیر کوه دې خبرې وقاسمهما او قسم وخلو دې دوانو ته انی لکما لمن الناصحین یقینا زتا سدوانو لرا خامخاد خیر خوای کون کن یما امام ابن كثير رحمه الله وي دي قسم خرابكو مؤمن تجن الله نوم رايات كي بس ابليس وتي با الله مي دي قسم يجي دروغ نعم او مؤمن تجن الله نوم ووري بس زكا حديث كم دار عزيز من حلف بالله فصدقو سوك جي با الله قسم اخرى نبيوت دامو ايت دروغ وي ها يو سلام معلوم دي معروف دي بدروغو چی دید اللہ بنوم بدروغ قسمو را جدا مسئلہ خو یوزی کی مسئلہ لالا یو سلی قسم غرب اللہ میں قسم بس مؤمنی دا اللہ دنو محترام اکا دا اللہ دنو محترام داری جی بس خبر سی اکڑا غسلی بس سی جی نو آدم علیہ السلام اغدی خبر اکی راغ دو تیز تزوانو تا نصیت کو اللہ وی فدلاہما بغرور مسرا کو ذکر دوانا پدو کی سرا
الله يدوان يدوك كر هذا غجنت نيرا كوزك. فلما ذاق الشجرة نهرك لجي وسك لدي دوانو دغونا بدت لهما سوآتهما خكار شدوان تا عورتنا اخبل لكي اشارة دي تا چه ده گناهونو دلس عورتنا رخكار كي بي حيا بشي ده گناهونو دلس ده گناهونو دلس و بي پردش او چه سمر ده الله بندگي پتا كي كنا پا حيا و پا عزت كي بي والله لازم پا حيا و پا عزت كي بي خزه بدی په حیا او په عزت کی بچی بدی په حیا او په عزت کی لونه بدی په حیا او په عزت کی زوی بدی په حیا او په عزت کی تو حیا او په عزت کی ځکه چې زینا به ته نه پیژنې فحاشي به ته نه پیژنې غلط کور کې ډش نشتی کور کې ټی وی نشتی جون بدی صحیح د حیا د عزت جون بدی او چې څومره ګناهونو کې ورننوځي نو جون بدی سی شی اگر جون بدی لبیزتی جون شی اللہ دیتی منگ ساتی دیجی که اللہ سبحانه وتعالی دا خبر وکړه چی کل سنگ دوی دا وانا وسا کل ادوانو عورتون اخکارشو و طفقا یخصفان علیما من ورق الجنه او شوروشو ادنا پانی دی جنتی رواغ سب زن پتولی شروع کن دو خبری اهمی اولا نی پرده دا فطرت تی پرده سر ہے فطرت تی آدم علیہ السلام تا اللہ نی دی ویلی دا پرده ویلی دیو تا خدا کا پیدا شورا غی جنت دا غب فطرت کی دا پرتوا چی سڑے زن پت ساتی خز زن پت ساتی دا کم خلق چی بے پرده دی کانکان دیو که جنکی دی دوی ده فطرت خلاف دی دویو مسئله شیطانم چی کل اولی دو چی بی بی هواخ کارشو او آدم علیہ السلام عورت کارشو ده خنداشین شو کامیاب شو خپل هدف کی او ده آغا ورزی نداغت ده جنگ او ده کوشش ده دق آدم علیہ السلام ده بچو سرم روان دی چو دوی بزر سنگ لغر کم دوی عورتون بسنخ کارک دوی بسنگ بے شرم و بے حیاء کم خطاسو خپل حیاء و عزت مضبوط رہونی سے خپل لباس خپل تقوی خپل عزت خپل درنوال خپل دینداری دا مضبوط رہونی سے پکور کی زنانو تو ہوئے شرعی پردہ شرعی لباس خپل بچو تا خپل لونو تا چی تا مخشی زم خشم دیم خشی اغم خشی معاشره با طول سشی خبش اکثر من که بخلق دا که حکومت دا چلو کو پلانی سیب دا چلو کو حکومت دا صرف سوست زی حکومت چی حکومت ولی دیسی نوی خب حکومت نوی حکومت یا اکار نکی زا و موتای کولیشو کنا کولیشو کنیشو کولی اغای دیسی کولیشو رازا زم دنن نه زن من کوم دادی گناهنا تم منشا دیبم منشی دیبم منشی دکیلی سلورم ایشا منشوا رو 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 نیم ایسا منشوا رو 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 طول کیلی منشو بس واس که حکومتی منی او کنی منی خلکو اگه گناه سکڑا اگه گناه پر خوت اگر که پا اگه ملک پا اگه علاقه که دا اگه گناه اجازت شتی قانونا خودی خلکو سکڑا بند دیکھ را دیسی اصلاح کی موتا با کوشش کو کو بکنه بکو انشاءاللہ اللہ سعوتا ایمو لتوفیق راکی وناداهما ربوما اووازو کدی دوانو تا رب ددوی علم انہکما تلکوما الشجر این ویمن کریماتا سدوانا ددغی ونینا اللہ وتوازو وقل لکما او نموی لتاسو تا ان الشیطان لکما عدو مبین چیقین شیطان ستاسو دشمن خکار دے
قالوا ويديدوانو ربنا ظلمنا انفسنا اي ربا زمنگا ظلم کرده منگا بخفلو زانونو وإن لم تغفر لنا وترحمنا او كبخانا ونكرتا منگتا او رحم دي ونكوب منگا لنكونن من الخاسرين نخام خاشوب منگتا تاوانيانونا الله بخو خطای و تسکره ما فکر ده ده قرآن نسته قرآن وی آدم علیه السلام ده خبره کرده و خب سور بقره که اللہ سوی فتلقا آدم من ربی کریمه ده خبره و تا چه خولی دی اللہ و تا خولی آلتا ما ده فایده زکر کرده و چه اللہ دوم را مهربانه نو بیر تا و اپسی بیاد اگه انسان تا اگه طریقه مو خوا خوشی ده ما فشی بعض خلق زمان پا ملکونو که من غلط روایت بیانی یو روایت باقی که داده چه آدم علیه السلام چه کرد جنت نرواتو او دا اللہ عرش تاوکتنو پا عرش بانی لکلو لا اله الا اللہ محمد رسول اللہ نو اللہ تاوکتنو جگل اللہ ما او بخا دا دغ سڑی دا مخ رسول سمیو تاید کو اللہ تاید تدی سنگ پیجر وی اللہ پا عرش بانی ستانوم لکلو دا وسنا نوی ما سوچو که چلا را غلی نده و نومی لکلشه دا غد سڑه ده تبی بایینه زکر ده وسیله می وکر اللہ وی او با دا حدیث منگلت ته منگلت یو حدیثی ضعیف کمزور یعنی سند کی سمامولی کمزورتی ای دا آغا ده چه سندی دا سرشتی نه سوچه دروغ دی دا چا پنوم دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پنوم سوچه دروغ دی او بلا دا چی دا قرآن خلاف تا نو قرآن که خوال اللہوی چا خوی داووی دا استاس وانو ری دایت دا زمان خبر نا خود اللہ خبر اللہوی اغوی داووی دیوی ناوی اغا داویلو و ایا خود تر اشتیاوی او یاد اللہ دا کلام رشتیاوی او دم دیسی چی اللہ کلام رشتیاوی خود تدروووی نا دا روایت من گلت روایت تا قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ويلا كشي باستا سبدا بازو دبارا دشمناني ولكم في الارض مستقر او استاسو دبارا بزمك كزيدو سيدودي ومدعون الى حين او فايديدي تريو واخبورين قال فيها تحيون ويلا فديز مكك بجون تيروي وفيها تموتون او بديك بامركي جي ومنها تخرجون او ددين بارا ويستلكي جي ده لندقي سر ده انسان فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون نخاورنا بخاورو باندي ها خاورتا بس دريتكي زما استاذ سيدو يو خبراشي كي اوسو غديم مرحله كيو دخاورنا بخاورو باندي باتي سدا خاورتا وبيراشي سرت قبر له بیاراش چرت قبر لو کولاوی کا او که فرق دو کو زمان پا خورا کی و دا قبر پا خورا کی نو بیا ہوا ہے فرق بونک بقیو خورا انسان چی دا مور نلری شی مساپری کئی ستڑی شی گرزی با مور پسی او چی موری نئی دا تجربه داگه چی چی چا مور نئی اللہ سعالتا ایزا مانگا میان دیو بخی اللہ دی داگوی قبرون رناک زمان خپل زنی دی که دا تجربه دا مور نشتی زمان اللہ دیو بخی وفات شوی دا خو کلا کلا دا دنیا دا مشاکل او مسئلی
ډیرش دیو طرف بل طرف نو زړه دا وی چې مور وینه دا خبرو ته ما کوله مور وینه دا غی سره بناسو ما ته پدره که مور وې په دې مسله کې ما سره دیسې منډې نشي والی چې ما سره بهر ته وځي او دیسې به وکړي او دا به وکړي نه خو اوس د یو ځای دی د واپس کېدو د غزي نه زما شروعات شوي دي نو زړه مې کېږي چې د غزي ته واپس شو موږ د مور د خېټې نه راوتي وو که نو بیا څه وایي خیال م کړی وایي د مور په غېږې کې چې سر کېږي د هغې صحیح ځان له خونی وجه دی چې دی راوتی د دغه غېږې نه دی دغه خېټې نه راوتی ځکه خوند ډېر کوي نو په دغه ځای کې چې سر کېږي دی دا بیا بله دنیا ده د دې دسې سکون او دسې راحت که بهر د پسې زر کسان ولاړي او د هغوی سره ټوپکې تماچې او ستا وجلو له راغلي او ته صرف هغوی ته دوه چې یو منټ د مور په دې غېږه کې سر ایږدم نو دا یو منټ به تا نه دا هر څه هېر شي چې په ما پسې زر کسان راغلي د هغوی ما وجني دا به د یو منټ کې تا نه هېر شي ناشنا دنیا ته به لاړ شي ناشنا امن ته به لاړ شي او دا مور دا قیم ګوری دیس او ما ته زما د واقعه معلومه ده زما د سبق کله چې ما سکول کې سبق وای او په هغه وخت کې څه مسله راغلی وه اکثر زړه وران شي وهل ټکول سکول کې جامع کې مدرسه کې راځي راځي نو بیا هغه کم کسره چې مشکل راغلی وه د هغه پلار راغی زموږ والد صاحب سره ملاو شو بیا هغه خبرې کولې چې زه به دا چلو کوم زه به دا چلو کوم او بیټک کې ناسو خبرې کولې نو دیو نو سره سپکی چی سی ہوئی خبری کولی نو زمان گا والدی ها خبری واری وی اللہ دی پر رحمو کی اللہ بخ چیز کور تا دن نورالو نو ماتی داوی چی تا یو کار با دو کی چی پالتو با نگرزی مای سیده و مای ما سنی شیوه لمات وی ما تا پتا دا سنی شیوه دا طول دنیا بود و سی زمان دا تا گورا و کار تا گورا وی اس ما تا پتا زمان مراغ تا سنی شیوه لی خود داغ زما سره محبت ته او په دې محبت کې هغه دروغ نه وایي کوي مور دغه شان دا یو ناشنا امن دی په دغه غېږه کې په دغه سینه کې ما مخکې ورځو کې یو تصویر ولیدو د افریقې په دې ملکونو کې چې ته یو کور کې اور لګېدلی نو ټول کور د اور نه ډک دی او په هغې کې معمولي غوندې کې سوری دی معمولي سوری لاندې خلک ولاړ دي نو یو ښځه پکې دننه ناسته ده په دې کور کې او په دې سوري کې خپل زوی راویستی دی او دننه هغه سوځي هغه دننه سوځي او هغه زوی هغې داسې بهر نیولی نو ما سوچ کوم مور دې ته وایي چې دی دې بچ شي زه دې وسوځم څه خبره نه ده د مور په دې غېږه کې یو ناشنا امن دی خبره ما دا کوله امن په دې دی چې موږ ترې راوتي یو موږ پیدا شوي یو نو زړه م کېږي چې هغه ځای ته واپس ورشو دغه شان دا انسان د دې خاورې نه پیدا دی نو دی به ځي چېرته همدغه خاورې نه به ځي بل ځای زموږ نشتي چې ځو همدغې له به ځو فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون او بیا به دغه خاورې نه راپس شو نو کوشش وکړئ چې خپل د خاورې هغه کور او هغه کور چې هغه د همیشه کور دی هغه آباد کړئ آبادې کړئ په نیکو اعمالو سره او خصوصا په دې مبارکه میاشت کې الله دې موږ له هغې توفیق راکړي یا بني آدم اے اولاد دا آدم علیہ السلام قد انزلنا علیکم لباسا یقینا را لے گلے دے منگا پتاسو یقینا را لے گلے دے منگستا سودا پارا لباس یا جاما یواری سوآتکم وریشا چی پتی عورتو نستا سو او جاما دڑول دو فائدی دی بکی
په لباس کې دوه فائدې دي کوم یې دلته ذکر شو عورت پټي او بل خایست هل سوي ولباس التقوى ذلك خير او جامد تقوى د خو بیا ډیره غوره ده ندري دوه معنی یو مطلب یې دا دی الله وی ته په لباس کې ډیر مصروفه شوې دا رنگ خسته دی او دا به دیسی جوړ کړم او دا به دغه وکړو دا به دیسی وکړو الله وی داسې م ښایسته وریشه ډول ډیر پکې مصروفه شوې خو د تقوا هغه لباس ته نه چې ته پاتې نه شي سړی دې سپکې سپینې جامې اغوستي تکه سپینه ټوپۍ پغې سپین رومیال خو د تقوا جامو سره نشتی څه پیدا ورکوي هېڅ پیدا الله وی د تقوا هغه لباس هېر نه کړي تقوا اهم جامه ده غیر نک او دوی مطلب ادا دی چې لباس خایسته خو هغه لباس هغه د تقوا د تقوا لباس دلته مطلب نه حسي هغه دي سي چې د الله د شریعت او د حدود پابندي پکې شي نو په دې کې دا خبره ده نه رااله چې لنډې تنګې جامې به نه استعماله زنانه او سړي دوانه داسې لباس به نه استعماله چې هغه شفاف وي او د هغې د لاسه عورت راښکاره کیږي نن سبا دې بعضو هلکانو دا لنډ لنډ کمیسونه اچولي دا تنګې تنګې جامې اچولي چېرته کینی چېرته رکولی سي سجدې لږ ښکاره شي زنانه خو ته پوس مه کوه او سبحان الله که چېرته په ټي وي کې او په ډرامه کې او د انډیا په ډمانو کې چا اوږد کمیس واغوستو هلکانو سبا لا اچولي جنکو م اچولي ولې انډیا ډمانو اچ که د انډیا ډم ګیره لږه غټه کړه د څلور ورځو جامه چې او په ټي وي راښکاره شو انټرویو ورکړو زموږ هغه ګیره غټې کړي او د علماء وزونه بوخ شو چې دا ګیره غټې کوي د لباس ته تقوا لباس اچوي د حیا او د پردې لباس اچوي نه اچي نو لباس درون لباس درون څه ته وي هغه لباس چې د چا په طریقې د رسول سم په طریقه د رسول سم لباس سو ساده لباس چې جسم اندامونه پکې نه ښکاري تنګې لنډې نه وي او دغه شفاف نه وي دغه شان سړوله په کار دي چې هغه خاص رنگونه نه استعمالي چې چا خاصي د خزو خزل نه بګه چې سړو دا اوس علاقې علاقې پورې تعلق ساتي موږ رنګ نشو خوې په بعض علاقو کې بعض رنگونه د خزو خاصي هم دغه رنگونه په بعض نور علاقو کې سړي هم استعمالي خیر دی اگر نو موږ به علاقې ته ګورو وزموږ په علاقو کې کم عام چې کوم طریقه ده نو سور رنگ در چاره ها دا د خزو دی خو کته سبا له تک سره جوړه چولی او راشي دی جمعات نو سور نه شنه بخاري ولې نه شنه بخاري زکه چې دی کې تشبوه دی بچا پوری په زنانو پور ته بدل لباس نه چي ها نو زنانه په تک سپینی تک سپینی جامې نه چي ولې تک سپینی جامې نه چي سړو پورې خاص دی او سوچ کې چې زنانه تکې سپینې جامې اچولي څه به پکې ښکاري خو په دغه لباس په سړو پورې خوند کوي او که سړي سرې جامې اچولي یا پکې قشقشي رنګ راغستی یا پکې هغه تیز تیز رنګونه کې د یو نیم سړي اچولي د افریقا کې بعض ملکونه دي هغه هغه اوږدې اوږدې کمیسونه وي هغه څه ناشنا رنګونه دي د هغې تیز و دی سم تیز شین او تک زیر او بلکم مال تیرنگ والا دغه به چولا اس اپ دی خلکو کی سم ناشنا خیر نو داوس دغه په علاقه کی سیدا ولې کی جلت دغه ری واشت و زوم په علاقه کی دا وځه خلک دلې ونی و زګی دا رنگونه لري چای دیلتا دا رنگونه د خزو دی زو وځي کی رنگونه خاص دي سړو خاص دي خزو علاقه علاقه په مقصد د خبرې دا چې تاسو رنگونه نشه مخوې چې دا سړو د پرخاز د خزو د پرخاز بلکې علاقې ته وګوره دلته دا رنګ د سړي دی دا رنګ د خزي دی بس خزي ته ځان د دینه ساته او سړیا
تب زندی نسد دشان جامیم دیزینم یو شان جوړول نه پکار چنه کی ظاهری فرق او دومره تنگیم نه پکار چی د باز الکان یعنی به دې دې ما پکې دا ټکه پتا سو خو نه لګي دومره تنگی جامی جوړ کړی سره ته کته نش دې سم دې چې ته کنه نشي کته او تاسو یعنی اگر کتون کی لحیا ورش خود لحیا نہ ورش دا تنگی لنڈی جامی بیچی ولی او دا سقیس اللہ جا مجھے دی لباس ساتھی و لباس التقوی لباس سا ہو رہے دا تقوی خواہ دا رسول سم لباس سادو رسول سم لنگو میں استعمال کرے کمیسی میں استعمال کرے چوغے میں استعمال کرے خواہ عام تکے بوایو چی دا رسول سم لباس سادو خواہ در رسول صلی اللہ علیہ وسلم لباس دیسی سادہ ہو چی دا اگر کالر دیسی ہو لیکن دا سنگ جمع کرنے دا سادہ کرنے دا اگر دا کالر بلکل آگا چی نئی پوری آگا ہو کرنے دا اگر کالر آگا ہو آگا رامات چی دیتا غگون والا ہوئی کسا ہوتا ہوئی غگون والا گنا دا اگر غگون دی دا اگر رامات چی چی بعضو حضراتو دا سادہ توب پا دوشینو کیا چھولے پس کی یو با دیکھ چی کالر با دغی او نکی دا دا کم چی رما چی دویم لستونی باغا نکی کم چی بندی اترلے کی چی دا دا کپونے چی طول دین دیکھی دے طول دین دا غیر آئے اس لے دیکھی خو دے زما کشرور مدرسہ کی سبقوی مخکنی خبرہ دو آغا نوری کالری چولی آغا راماتی گی چی قوگونو آن یو آغا قاری سب تی پا کنچی کٹ کردی والتا پا سبق کی تی کٹ کردی کورتا چرا آغا مالک داوی دا قاری سبوی جرا وڑا کنچی او دا دیسی وا ما چیم سبقوی نو زمان پا مخی مالتا یو سوال کان ندا کنچی کردی بلوز تو بیا موت بیاوی میں تجلال چی قاری سو سر و ملاو شاق تبوی جلال تب اس دلیل بنی تدا خبری کی اسی زمان جامی خراب ہے اب اس دیلال بیارا گئے چوٹیو شو بیا چی کورت را گئے میں سو ہوئے قاری سو وی موت بیا چی قاری سو تا چی موت بیا چی دا کالری نیشتی پا شریعت کی پا دی سو دلیل لے وی موت بیا چی دلیل پا قرآن کی چی دا کالری بنا چی قرآن کی کم زکی دے نوی سورت المائدے روالو پائی کی دی وما قتل سورت النساء وما قتلوہو وما صلبوہو ولیکن شبیہا لہو چی عیسیٰ علیہ السلامی نو جلے دے نی پان سکڑے دے بلکہ آگا کس دا آگا پشانو وی ما تو ایچو گر دا پان سی چی دویا چول آگا تا نو کالر دی سی ہو نو دی کالر کی پانسی لگی او پس آدھے کالر کی پانسی نلگی لگی کہ نلگی دا کم مجرمان چا اکثر راوری دو دی یو کالر رو نیاغا سادھے بوشت گونتا کیا چاولے دا سنگ پانسی لگی نو ایدہ علامہ دا سدہ دا اگا پانسی دا بلو ایدہ سلیب دے دیسی تاو شوی دا دیسی کتر آغل ہے دیسی خیلوں کڑے کنا لیکن دا کالر دیسی راگ دیسی اگ بیا پا منز کی دیسی کرخا کتا اگدا تلی دا وی دا سشو سلیف دا زمان دخل کو کارو نری کور قالین تا بگوری وزا قالین دا نقشه دا کنا دیتا بگوری گوری گوری و نیم اگن تا بگوری دا سپی شکل دا بگوی یعنی کن اللہ من دا سشا تخپل موزا و دست گوا ایلی میلی پا دیشی دا پوری خطه دقی بسی بگری سی دیگه دیشی کن او چی کم شی تا گوری و پا کم دخوا تا گوری اقا بگی خکاری گوری او یا بگر او بسید اللہ ہم دیو خو حقیقی خبر ایچی واضح ہے اوز اساس او مخیط دا نخش چی دا نخش چی دا دیتم پا غور سر او گورا پا دی که من سا قیصت او سر اخکاری شی اوزی پریده اوز دا درس دیگر وڈکی اوز او بگر نور نور سر او بسید بیا خو لگر زمان دا خلکو دا او چی کم شکل تا بدا غکی جوڑے او راجی بکی بلکو سوش
جرواز باندې پټې لګولو چې شپې سپې دی پکې دا زمونږ د خلکو پرون مو کې یو تقوا غري چې بسر ووړي دا تقوا چې بسر ووړي د نقصانې بیا دا تقوا بسر ووړي دلې دا په زور په یو شي کې د غره وباسه چې دې کې داسې جوړ شوي دې کې داسې جوړ شوي او دا په نیټ باندې نن سبا د شینه ډیر چي دي یو وخت کې ما سره یو موټر و نو یو کس سره ملو شو په لاره باندې دوه سلام وکړو چې زه د موټر بیا خنه دې بدلې ما ولي سي ما کې انجن دي کې بس مشکلې سره غي اوري کې موټر نو یارس یا ما دې تر کوشش نه کړې زره کوشش نه دي دغه سره دې کلچ سره خوا کې لکه یو ځای هغه دې سوچتي د خپل بسړې دي اسی به د خپل پرته چې نستلې کې هغه له پاسه پرشته کې لګېدل د کمپنۍ طرف نه هغه پرشته کې دې درې کرخه بیا کرخه دې کته تلې ډیزاین جوړ شي ما ته ګورو د الله نوم ته ګورو کنه اغه ول الله نوم ته ګورو راغله ندا اوس د نور څخه کار نشي د غړو بزی ګریزی وای او د خلک تر کوزی وي د الله نوم بګی لیکل اغه سی کرخه درې دې سی واره شي وي او به کتر اغلی ندا غره د الله نوم جوړ کو ندا بس خبري د غلو د زمنګ د طرف نه صدا غلو ها یو خبر یقیني ثابت شي به سیدا یقیني ثابت یو سید خو یو خبري ته سوچ کې دا بدی سیدا بدی سیدا به سیدا که شان خکاري دې نه ځان ساتل پکې خبره کوم جنرا ده د غنه د ټای د مسلې نه ده پنسې د مسلې نه چې دا کالر دا بنه چې خان وي وي چې دا کالر دې د پنسې چول کی او وي ځکه انګريزانو به دا ټای جوړ کړل نو اوس د کمزي خبره درواسته په کمزي ولا کوله صحیح خبره ده ده چې قران او حديث کې د سې سندې راغلي چې د رسول سم د لباس ساده څنګه ساده سید ساده مطلب چې په ډېر دغه مکوا نور دغه لستونی د کپونو ولا چې بنديږي د خجایز دي دغه کالری د کمی چرماتي د جایز دي هغه کالری چې بالکل نه غم جایز دي لمني اصلور ګوټي او کارګولي د جایز دي د بازو دین ټول په کورته کې چولې پس کې کورته دی چولې ته دیندار او چې کورته دی نه نو ته دیندار نه نو دا د دوی کمزورتیا ده او کم علمی ده د تقوا لباس الله استعمال کی ذلک خیر د غډیر ور دی ذلک من آیات الله دا د نعمتونو د الله نه دی لعلهم یذکرون د دې د پاره چې دوی نصیحت واخلي یا بني آدم اے اولاد آدم علیہ السلام لا يفتننکم الشیطان گمراہ دینکی تاسو شیطان کما اخرج ابویکم من الجنہ لکه چې راویستلی دی مور او پلار ستاسو د جنت نه ینزع عنهما لباسهما ويستيد دوينا جامد دوي ليريهما سوآتيما دير بارا چي اخي دوي دا عورتنا دوي إنه يراكم هو وقبيل يقينا أغيني تاسلرا أو داغ قبيلا من حيث لا ترونهم داغ زين جنين ني تاسو لدينا دا ثابت شوا چه پيريان نلي ديكي پيريان پا اصلي شكل كي نلي ديكي ها دا طاقت الله پيري لور کرده چه شكل بدل كي يو زناور بشكل كي راشي بلشي شكل كي راشي وي بيني خو پا اصلي شكل كي پيري دا نلي ديكي بيدي دي پیریانو سره باز مسلې تعلق ساتي هغه ذکر کو په پیریانو باندې زمونږ ایمان دی او دا بالکل ثابت دی د قران او د حدیث نه او څوک چې د پیریانو نه انکار کوي نو د منکر دی د قران او د حدیث نه دغه مسله پیریانو مکلف دي مطلب دا چې دا غوي تم د امرونه د حکمونه د نواهی د غوي ته متوجه دي
سچ اللہ منگ تو ہوئی دا غوی تم ویلے کی گی سن چی اللہ منگ منہ کئی دا غدین آغوی منہ دی دا غوی دا پارم جنت و جہنم دے لگا سنگ چی زمان دا پار جنت و جہنم دے پیغمبران چی راشی عام رازی ہو صحیح خبر دا دا اگر کہ بعض اختلاف پا کشتی چی پیغمبر پا پیریانو کی نرازی انسانانو کی چی پیغمبر راشن آغا بی عامو تایی پیریانو تمی ہو انسانانو تمی بلا مسئلہ پیریان خوراک او سخاک کئی او دے پیریانو بچی پیدا کی گی او دوی ملکی گی او دوی ودونم کئی او دو دوی دیر اگدو عمرو نہیں بعض روایتو کی دیسی راجی اگر کسانا دن بگی کلام شتی چھ رسول سم جکر تائیف تتلے والتا دیو دغا سرمی لاؤشے ہو دا پیری سر نو خبری تری کولی اگر پیری وطوی چھ یا رسول اللہ کم ٹیم کی چھ نوح علیہ السلام کشتی تختونو زنیو انو ازوان شیعو ما او دا وقت دی وقت پاپا وقت دی انو ازوان شیعو نو دی عمرو نسی دی ناغر دیر دی خوراک سخاک کئی لکر رسول صلی اللہ علیہ وسلم چکر تاسو پلا رکیادو کے وینی نو باغیبا نستنجا مکوی ولی بی مکوی دا خوراک دی دا پیریانو او پا غوشانو بانی استنجا مکوی ولی پا غوشانو مکوی دا خوراک دے دا پیریانو دا ساروو یو خود پیریانو خوراک دے گنا ادویم دا سا خوراک دے دا پیریانو دا ساروو دا زناورو اما سلام مخی ذکر کردے دیسیم که دیشی چی پیرے پا انسانانو کی دا خیص روادو کی او دیسم کی ریشی چی او انسان دا پیری سروا دوکی خو علماء دا خبر ذکر کردی چی غور دار چی وی نکی وجہ دا غیدار چی بیاد بچو تربیت او اصل چی دا وادکم مقصد دی آغا آغا نپورا کی او تا پیری وادکردی بسو کم ذکر چی کردنی او جی پٹی کل بل جی کتن پٹی چینا مرین نیولے کتر اچھولے دے بسکے بیا نا آغا مقصد یو دے وعدہ یو مقصد دے یو حدف دے یو رشتہ قائمو لغدی کی نکی بلا مسئلہ پیریان دا دا انسان جسم تا ننوزی دا خسابیت تیر قرآن و دا حدیث تا زمک پا ملکونو کی باز دلی راوتی دی لکا پرویزیان عثمانیان توحیدیان دا راوتی دی پا دیقی سو پسی ورپسی دی چی جادو اثر نشتی بالکل او نظر اثر نکی او پیریان میریان جسم تنن نوزی او بدقل اگوی خبری دی قبر عذاب نشتی او باس خوب بگیلا دی درجی ترسی دلی دی چی دجال در اکوزی دا دم نیشتی دجال در اطلا دا نیشتی ہوئی دجال در ویما دجال سر طاقت دینا وی دا نیشتی دینا منکر شوی دی ویزی وی دا شرک دی توی چی دجال باران رو باران رو خود اللہ کارد دجال خزانی رو بسید خود اللہ کرده دجال یو سرد بو ٹکڑی کئی ملکی رو اللہ کرده بیر جوندی کی رو اللہ کرده نبی عباس پکی دی درجی ترسید ری چی دی عیسیٰ علیہ السلام دی معجزاتو نا ہم با انکارو کی دی عیسیٰ علیہ السلام دی معجزاتو نا با انکارو کی اللہ جمعنی دی فتنون ساتھی اگوی دا خبر کی چی پیرے
جسم تنیش ننواته و باقی من الحمدلله زمان تفصیلی درسونه اشتی نبوزی اغا ووری خو صرف یو دلیل دو بذکر کو. اولا نه دلیل ده قرآن نه الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. سورة بقرة كي تير شو قيامت بورز با صدخور إنسان دي سي رباسي لك آغ إنسان چي آغباني لون توب راغلي دس دلاسا دا پيريانو دلاسا پيري پير آغلي. دوهم حدیث كي دي چي رسول زم بسي وطور زنان رالا وی یا رسول اللہ پا ما بانی پیریان را جاگا میرگی پیریان نی میرگی بیماری دم پیریان دیگا نو اللہ تا دعاو کچی دا بیماری میں خش رسول صلی اللہ متعیز با دعاو کم خبر شیخو کو صبر که اللہ با جنت ترکی آگو تو یا رسول اللہ صبر کو ما خو صرف دا دعا دا اللہ نو گوڑا چی کل دا پیریان را بانی راشی نو بیا بے پردکی گم نو چی بے پردکی گم نا دے غم را سرائی نور با صبر کو مدہ جنت میں پکار دی نور رسول صلی اللہ علیہ وسلم دعاو وقت رائی پارا چی یا اللہ دا بے پردکو ما تشنیو زنانخ پل معشوم راوستو پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم پس رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا دی سینہ با الاس رواجو چی اخرج یا عدو واللہ روز یا اللہ دشمن نا طول دلائل دی چی پیریان جسم تھا ننوزی پا حکم دا چا دا اللہ. بل حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کوئی چی ان الشیطان یجری من ابن آدم مجر الدم. دا شیطان دا انسان پا کم زی گرزی پا دی رگونو کی دن نگرزی رگونو کی گرزی اسی حدیث دی رگونو کی دن نگری جسم کی دن نگری سی در طول حدیث سناو در دی باز دلائن در ثابت شو چی پیرے جسم تا ننواتیش بیداغی علاجو مشتی الحمدللہ در قرآن و حدیث پرناکی از اون بودی ملکونو کی غلوب کی شوی دا غلوب کی پا دو طریقو شیریو دا غلوب دی موضوع کی شوی دا پا ہر سڑی بانی سر جی پیری ان رجی او زنانو خطب اوس مکو خواخی و تاوازو کی دوڑی و لگاو چیز رہ نکی کی دوڑو تو یو بزن سر آو دی پیری اندر آو دی زدانے و باز خوان دی بخپوش او مین دی چی تک اسو منگا اسو زمان خواندان من بیا پا منگ شک کئی جدام کسو آو کی دی خسیم چی دیسی طریقہ با کشتی روانا دا اگو مرگری دیلتا اگو را دیسی بیماران دیل اگو نما تپوس کرن اگو ما تویج دا خبر بی گو سید چی دنیا پا کی دن سر اغیری جگہ سی گیم کئی او صرف دید پر جزم بچ کئی دید اگر نا ایدن بازو نا پا کی با مکتا پوی سو کوئی چی لگا رشتیا خبر او کولی وی چی بس سو کوئی دا سخر نتنگیم سو کوئی دا خواخی نتنگیم سو کوئی دا خواون نتنگیم وی سو کوئی چی دا طریقہ را تا مور پلار خوالی دا دا طریقہ را تا چا خوالی دا وی دا را تا مور پلار خوالی نو دی طرف نو غلو دا بل طرف نو غلو دا کم چی علاج کئی علاج کئی دا شرعی حدودو لحاظ نکی زنانه زی دا خپردو سڑو سرناستی محرم پکی نئی یوازی و سرناستی اغول پا جی سمبان الاسک دی نتول ناروا کارونی اللہ ایتی منگ ساچی إِنَّا جَعَلْنَا الشَّيَاطِينَ أَوْلِيَاءَ لِلَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ يَقِينًا مَنْغَا گَرْزَ وَلِدِ شَيْطَانًا دُوستان دَعَكَ سَانُ جِيمَانًا نَوْلِي وَإِذَا فَعَلُوا فَاحِشًا أَوْ كَلَچِوكِ دُوِي بَدْكَار فاحشن مراد لدسر ايه لغر تواف بیت اللہ تواب بکو بلغڑا قالو ویدوی دلیل بتیو گختیشو ایدی مشرکانو سر ناشنا دلیلو گرے خوا نن سمم دا دلیل دلیلو سر دے قالو ویدوی وجدنا علیہ آباءنا منگ بدی باندی مندلی دی پلاران خبل پلار نکدہ طریقہ بس
دین اخو بل دلیل وی وی دا دا غول پر غرد دلیل پلار نکه کولا دوی ما دی ظلم تیو گورا والله امرنا بها اولا حکم کرده من تد دیکار اللہ من تیویلی چیل اگر تواف کوئی وی قل تورتوایا إن الله لا يأمر بالفحشاء يقينا لا حكم نكي ببتكار ما بارون لك أبدوز يكي سودين ورزي مخي درسوني كما دام السلام بحالك هذا لا عدل وإنصاف فأغيه مثال أسي مخي تنا أغلى والتا أغداو چي كان دوي تولي شي چي لغر تواف مكوي ندوي سوي دو خبريك الله لا تولي لي أو بلار نكب دا كول الله ولا دري دوي بخبر ردو كو ده كم ولا ردو كو الله ودا مرك أبلا باني سوى نبي سما مطلب دي أو شيء أو ده خبره سيدا بلار نكية بدغة طريقة مندري ده الله عدل له طول خبره ولا رد نكلا آغة ولا بريخ ودا ويا أو ده خبره سيدا خد داي غلطة دا أتقولون على الله ما لا تعلمون ایا وای تاسو پلا باندې هغه څه چې بنه پوهېږئ هدي سرچینې زموږ د درس اختتام ته ورسېدو انشاءالله سبا به د نوح علیه السلام واقعه او د نورو پیغمبرانو واقعه د خپلو پیغمبرانو سره هغه به بیانوو الله سبحانه وتعالی موږ له توفیق راکړي قرآن او حدیث باندې عمل کولو هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.